غزل لے چې مسله دا د مسلمو پیجندل نه دا مسله دا د مسلمو پیجندل نه دا زکه نارمو پر اختیار سره وهل نه دا قصه هم دغه ل ازل بس یو قصه دا قصه هم دغه ل ازل بس یو قصه دا خوشا د زړه په غوګو چره او ریدل نه دا د دینه پس به یو پیغل په هنتون ته نزی د دینه پس به یو پیغل په هنتون ته نزی چې کومه تلل نو هغه د شرمول نه دا او زوایم خیر دی د هجران د شپو ساختونه بشي زوایم خیر دی د هجران د شپو ساختونه بشي هغه چټی ملا تروسه سوزولې نه ده او قدم می منی سما پریک د چې وطن آزاد شي قدم می منی سما پریک د چې وطن آزاد شي ما ستانه حق لار هم کله نیولې نه ده او تدی بابا په سو کالدارو خرڅوا او ګرځه تدی بابا په سو کالدارو خرڅوا او ګرځه ما د بابا یو خبره غورځولې نه ده او ما می د خپل وطن انزور لکه جنت جوړ کړي ما به د خپل وطن انزور لکه جنت جوړ کړي ما پکې کونډ او یتیم را وستلې نه ده او ساده پښتونه دومره زر د زیری تمه مکړه ساده پښتونه دومره زر د زیری تمه مکړه تا په وطن باندې لاوینه سولې نه ده ډیر مې نه باندې